دا جی کم صحابی دے چی پہ قرآن مجید کی دا آغا نم ذکر شوئے دے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ در اتو ہے جی چی پہ قرآن مجید کی دا ٹول نا وڑو کے صورت کم یو دے چی سورت الکوثر جو ورتوی ان اعطیناک الکوثر دا ټول نه ورکی سورت نه غلطی گئی یار بس ما ته اندازو لګید د دین برکت سی دا ته وای دا وضو چې وته مونږ په دې کې سو فرض دی دی کې سلو فرض دی جی ماشاء الله ماشاء الله بس تاسو ګټلې دا یار تاسو ګټلې دا هری سیو دا پان سوي ځان سره کیدا دا تاسو یې نام شو صحیح دا تاسو نه چې ما کم سوال وکړو دا غي جواب تاسو ټیکره دین اغه کوشش کوئی چیرے دین اشاعت ہوشی بس دغا با انشاءاللہ ستاسو چیرے پا ہر زی کی پکار رازی ہو دغا سان پکار اندر چیرے دین اشاعت دیر زیاد ہوشی دغا نبا خلق دیر زیاد نو اسلامی دنے ہو دو دری سوال حکم ستاسو اجازت تے زمون پیغمبر السلام دوالے سے پسنو مو حضرت عبداللہ عبداللہ ماشاءاللہ والد سے ابن میں حضرت عبداللہ ہو خاشی خا خا او دوالی دی بی بی امنہ بی بی امنہ حضرت بی بی امینہ خاشی خا خا دیر ملگری دی جی چی دا غسل دا پرز ہوتا پتہ نشتی دا ہوتا لگوازیہ کی جی غسل کے سو پرز فا غسل کی ابتدائی دری فرض دی پہلے نہیں رہا چی تبا خلی کی بوا چی نو کا روجہ دی نوی نو دا غلغلی چی ورطا منگا غلغلی کی گیا او دین دا نغا پوزا کی او باچا ہوال او درین دا پر تمام جسم باندی او با بایا ہوال ہو چی یو یختای نم رزی وچ پاتی نشی وچ پاتی نشی زبردست زبردست دا دا مدرسی برکت تی دا دا دین برکت تی مونگ دا چا بدنامی نکو چی یو سڑیل ورزی او دین ٹچ کردی نغا دا سی دا رور پشانی رو دارت ہوئے چی دا جمعی دا موز نیت رات ہوئے د موز نیت هماغه وی چې کم انسان او د سو کې یا غسل وکي او مانزه تر روان شي اصل نیت خو غوي هم د پښتون ام داسې وي چې کله په امام پسې نیت امام پسې یا دوه رکعاته پر هغه بیا داسې وي نیت مې وکړه خلاص په دې حضور په دې حضور امام پسې مخ مې کعبه شریف د جمعې دوه رکعاته فرض خاص الله تعالی را او الله اکبر داسې نیت ماشاءالله ماشاءالله دا جی کم صحابي دي چې په قران مجید کې دا نوم ذکر شوی دی حضرت زید رضی الله تعالی عنہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ ماشاء اللہ زیاد خوشحال کہو کہ نا ڈیر الرضی نما تن ظاہری اندازہ لگے چی بھائی دین بارہ کا دا کلمہ رات پورا ہوا ہے جی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ددی مانا رات نشتے دے لا عبادت بغیر دے اللہ نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ بندہ و رسول دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوست دا ملګری هم تکړه دی یار دې مدرسی ته جی بس ماشاءاللہ دا رښتیا کورینه کې الحمدلله حافظان هم موجود دي او بل دې ترز په خپل د عام هم الحمدلله وړ دور کې دي نو بس الحمدلله کې دي واسطه د دین سره دی لکه دین سره دی نسبت دی او بل دا چې الحمدلله زما د ترور زم دی ان دې الحمدلله په دین باندې مایند دي ماشاءاللہ علماء او طلبه سره ډیر زیات تر تبلیغ ولا سره ماشاءاللہ دا غي اثرات شو سر ډیر په خدای می دې قسم چې صرف تاسو صحیح کوم چې تاسو مال صحیح جواب راک بس ول غواړي چې دا اوسنی ځوانان ټیک ټاک په سر ډیرو ګرځي نو د ایس ترتیب وګیږي زوامه چې دین تن ټول نه پښا پات شي چانه دین واره کې تاسو کې نو ورځي ول اصل خبردار دی چې مونږ مقصد چې راغ دنیا ګرځول دین چې راغ مونږ شاته کړی دی نو دا زمونږ ناکامی نه کچې مونږ دین چې مقصد وګرځو دنیا ضرورت وګرځو مونږ ان شاء الله په هر میدان کې کامیاب او بل دار چې جی د دین مطالعه چې راغړي رضایت کم مونږ صحابه کرامو د پیغمبرانو د هغه زندگی چې راغنو مطالعه کوو سټډي کوو دی روزنه زمونږ خلکو سره معلومات چې راغړي زیات کم دی خلک چې بل دی بی دیني کې چې راغفرات دی پکې جو خپل کا ورور بانک بیلنس هغه خپل استعمالو د شپې د دریو سالورو د بانګونه چې وای نه زمونږ زیات تر ځوانان هغه ټیم کې ودی شي چته گیمونه کوي چته سکی چته سکی کنه نو پیسې هم خپل خرابې ټیم هم خپل خراب جون لړ شي مرګ را شي هیڅ هم پاتې نه زمونږ د پروګرام مطلب صرف او صرف دا نه مونږ چې بل مسلمان ته بل روته خیر ورسی در ته وایي چې په قران مجید کې د ټولو نه وړو کې صورت کم یو دی سورت الکوثر چې ورته وایي ان اعطیناک الکوثر دا ټول نه وړو کې صورت نه غلطی گئی یار بس ما ته اندازو لګید د دین برکت سی واره ها نو بس دا الحمدلله اخلق وی کنه وای وای ذات تقرر تکرر فی القلب یوسسی
روزانہ تکراری گی نہ پزلہ کی ذہن سی خدا بل کم خپل کمال نہ محسوس ہو بس دل تا گور دتا سو دین سره ټچ کنا چې دین سره ټچ نه خام خا دین خبرې بل درزی دره ته وای دا وضو چې وته مونږ په دې کې سو فرض دی دې کې سلو فرض دی جی ماشاءالله ماشاءالله مستازو ګټلې دا یار تاسو ګټلې دا ادا دی مینوالو توازی حق احمد پہلے نہیں دار چی مخ خپل حدود پر وینزن او دیم لاسونه تر مړوندون پر وینزن دریم د سر سلورم حصہ مسح کول او وینزن خپي وینزن سلورم خپي وینزن د ګټکو پر ماشاءالله ماشاءالله زبردست زتا سول یو نام در کوم علی وی قابلوی وی صحیح ده د پسکرین در زکه در کوم چاته خیم نه تاسو د دین قابل وی زده کړم کړی دا نو دور اس شه دینه خزان لپسه پیپسی میپسی داس دغه بو کوي ها کو حمد هری سیو دا پن سوي ځان سره کیدا دستا سو انعام شو صحیح دا تاسو نه چې ما کم سوالو کو دغه جواب تاسو ټیک راکو او ډیر مننه جی خوشاله وباز خوشاله وباز د دین هغه کوشش کوی چې د دین اشاعت وشي بس دغه ان شاء الله تاسو چې په هر ځای کې په کار راځي او دغه سان په کار اند چې دین اشاعت ډیر زیاتو شي دغه خلک ډیر اوس وروره که زه مثال دغه سي بغیر د کیمریم زتا ته ویلې شم کو زتا نه تاسو کوم 15 شپږ داړو د شلو نه به تاسو کوم د میډیا د داسې دور دی کنه وروره چې د امریکای ترسي دا دوبای ترسي په ګنټه کې دن نه دن بل ملکونه په لګونو خلک ور زمونږ د دې مطلب دا نه چې مونږ بلته ځانو خو د نوم پیدا کول د دې نوم ک ډیر مشهور شه د نسوارو چونډی ته نه جوړی اصل شی دین د بل تر رسول پکاله دا سیده غنه جی ډیر مننه جی خوشاله با اخره کې څه پیغام ورکول وای اسمنوارو زدا پیغام ورکو چې حضور صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه تشریف فرماخه نو صحابه کرامو ته ماغه ارشاد پریغو چې ان شاء الله تاسو هنه گمراه کی ترسو پر تاسو کی دا دا دو چیزونه موجود دي یعنی یو قران او یو زما حدیث نشتا سو چې کرم پدی باندې عمل کوي ان شاء الله تاسو باندې گمراه کیږي نمونه په کار داري چې مونږه قران را واخلو او د حضور صلی الله علیه وسلم چې کوم ارشادات دي چې بس هغه ته متوجي شو نو ان شاء الله العزیز دا دنیا هم زمونږه د اخرت خاص بیا زمونږه دي بالکل جی بالکل بالکل ماشاء الله زبردست زبردست قدرمنو دا زما په پروګرام کې پہله دا رونه دي دا ځوانان دي چې دای مالا جواب ټیک راک انو زما دغه رونو بایگانو ته چې کوم پروګرام ګوري د دې زما اجزانه درخواست ده چې تاسو هم دینو چلوي چې بل دعوت ورکې بل ته دین چلے تب هم زده کړه کې وغه هم زده کړه تاسو د کنه جی نو تاسو د وخت را کول ډیره مننه جی خوشاله وباد اوسئ جی هری سیو دا پن سوي ځان سره کیده دا تاسو انعام شو صحیح ده تاسو نه چې ما کم سوالو کو دا غي جواب تاسو